بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ګوره خبر نیوز او زیم تحسین الله تاثیر یو نظر باچو په سر خبرونو وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې نن د وفاقي کابینې غونډه کیږي. اجلاس کې بنده نکاتي ایجنډا باندې غور کیږي چې پکې د پی ټی آی سربراه پی آی سربراه تقریر هم شامل ده. د ملک معاشي صورتحال به هم کابینه کې زیر بحث وي. وزیر اعظم عمران خان د خپل منشور وعده پوره کړه. وایي غریب او تنخوادار طبقې لپاره به 15 کالو کې 500 لکه کورونه جوړو. دا کورونه به اسلام آباد، پېښور، کراچی، لاهور او کوټه کې جوړولی شي او په آسان قسطونو به عوام ته ورکولی شي. عمران خان منصوبې لپاره د وزیر اعظم هاوسنګ اتارټي په نوم د ادارې جوړولو اعلان هم کړی. وایي چې پخپله به د منصوبې نگراني کوو. نادرا د نوي پاکستان هاوسنګ سکیم لپاره فارمونه جاری کړل. پایشمن خلک دا فارم د نادرا ویب سایت نه ډاونلوډ کولی شي. ډک شوی فارم بیا د 2500 روپو سره به ضلع هاوسنګ دفتر کې جمع کیږي. سرلښکر جنرل قمر جاوید باجوا په 3 ورځنۍ دوره برطانیا ته رسېدلی. باجوا به برطانیا کې د شاهي افواج مشرانو سره لیده کاته کوي. دواړه ښځې دفاعي تعاون باندې به ورسره خبرې اترې کوي. وزیر خارجه شاه محمود قریشی نن دوشنبه ته ځي. تاجکستان کې کیدونکي شنګای تعاون تنظیم اجلاس کې به شرکت کوي. د تنظیم رکن ملکونو مشرانو سره به ملاقاتونه کوي. د وزیر خزانه اسد عمر په مشرۍ کې د پاکستان وفد د انډونیشیا بالی جزیرې په دوره دی. چېرته چې د IMF اجلاس کېږي، پاکستان او IMF ترمنځ د قرضې لپاره مذاکرات هم په بالی کې روان دي. سینٹ غونډه کې د وزیر اطلاعات فواد چودھری او مشاهد الله خان ترمنځ یو وار بیا تاوتریخوالی رامنځته شوی. د شور شرابي وروسته وزیر مملکت شهریار افریدی او قائد ایوان شبلی فراز وزیر اطلاعات ایوان نه بهر بوتلی. رضا ربانی د مسلم لیگ نون مشاهد الله پخلا کړی. د جوړ جاړي وروسته په فواد چودھری او مشاهد الله ایوان ته داخل شول. د سینټ ټول غړو درون استقبال کړی. اسلام آباد کې د پخواني صدر آصف علي زرداري او مولانا فضل الرحمان ترمنځ ملاقات شوی. ملاقات کې د ملک په سیاسي صورتحال او د اپوزیشن په کردار خبرې اترې شوې. آصف زرداري وایي چې پیپلز پارټي د حزب اختلاف برخه ده او اپوزیشن سره به یو ځای چلیږي. د جمعیت علما اسلام ډلې فی ډلې مشر مولانا فضل الرحمان ویلي چې ملک دا وخت د بحرانونو ښکار دی. اپوزیشن اهم کردار ادا کولی شي. استنبول کې په سعودي کونسلیت کې د خبریال جمال خشوخوږي د بېدرکۍ معامله. د امریکې 2 سینیټرانو په دې معامله صدر ټرمپ ته د تحقیقاتو لپاره خط لیکلی. ټرمپ ویلي چې موږ به د معاملې ویښ ته رسیږو. عالمي پریس کې هم د خشوخوږي په معامله باندې د تود بحث جاری دی. روسي وزارت خارجه مطابق د ادلب غیر فوجي علاقې نه تقریبا 1000 وسلوالو انخلا کړی. ترجمان وزارت خارجه ماریا مطابق دې سلسله کې مثبت پیشرفت جاری دی. او د هندوستان مشرقي ساحل باندې سمندري طوفان تدلی له وجې ساحلي علاقو کې اوسیدونکو خلکو باندې د بیداره اوسیدو غږ شوی. امکان دی چې تدلی له وجې اړیسا ریاست کې تیز باران وشي. وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې اجلاس نن وزیر اعظم آفس کې کیږي. ذرایع وایي چې اجلاس به 12:30 بجې شروع کیږي چې پکې به په 9 نکاتي ایجنډا، چیرمین پی آی تقریر معامله او په نورو معاملو غور کیږي. ذرایع مطابق وزیر اعظم عمران خان د وفاقي کابینې غونډه نن رابللې ده چې پکې به په 9 نکاتي ایجنډا غور کیږي. ذرایع وایي چې اجلاس کې به د پی آی چیرمین تقریر په معامله هم غور کیږي. دې نه علاوه د ایگزټ کنټرول لیست نه نمونه وستل او د ځینې خلکو نمونه ای سی ایل کې اجولو په معاملې به هم اجلاس کې غور کیږي.
آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا په درې ورځنۍ سرکاري دوره لندن ته رسېدلی دی. سرلخکر به د خپلې دورې پر مهال برطانوي عسکري قیادت سره لیدل کتل کوي. ذرایعو مطابق آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا په سرکاري درې ورځنۍ دوره لندن ته رسېدلی دی. آرمی چیف به د لندن درې ورځنۍ دوره موقع دوران برطانوي عسکري قیادت سره ملاقاتونه کوي چې پکې به د دواړه خیزر پیشورانه امورو باندې د خیالونو بدلون کېږي. آرمی چیف دې نړوان دی د چین درې ورځنۍ کامیابه دوره هم کړې چې پکې د چینی صدر شی جن پنګ سره هم ملاقات کړی و. حکومت بهر ملکونو کې میشته پاکستانی خلکو مسائل حل کولو لپاره کمیټه جوړه کړې. وزیر اعظم عمران خان هیومن ریسورسز ډیولپمنټ ضلعي ادارو بورډ آف ګورنرس کې په میرټ کسان اخیستو هدایت هم کړی دی. سرخار اسلام آباد کې د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې اهم اجلاس شوی چې پکې سمندر پار پاکستانیانو ته ورپېښ مسایلو او هیومن ریسورسز ډیولپمنټ په اړه خبرې اترې شوي دي. اجلاس اعلامیه کې ویلي شوي دي چې مختلف سیکرترانو وزیر اعظم ته په مختلف امورو بریفنګ ورکړی دی. وزیر اعظم د سمندر پار پاکستانی مسائل حل کولو لپاره کمیټه تشکیل کړي کوم بچی سفارشات مرتب کوي. اعلامیه کې مخکې وایي چې وزیر اعظم هدایت کړي چې هیومن ریسورس ډیولپمنټ ذیلي ادارو کې اعلی افسران تعینات کولو کې د میرټ نه کار واغیستلی شي. وزیر اعظم مخکې وایي چې بیرون ملک پاکستانی وګړو ته سهولیات ورکولو د حکومت له غټه ذمواري ده. سینیټ غونډه یو ځل بیا د وزیر اطلاعات فواد چودھری او سینیټر مشاهد الله خان ترمنځ جنگ نظر شوې ده. بلخوا سینیټ ایجنډا کې شامل مهم بحث سره ملک روان معاشي بحران مخنیوي په هکله هیڅ قسم تجاویز مخې ته نه دي راغلي. غونډې په هکله نور تفصیل ګورو د اشفاق بنګش په دې رپورټ کې. سینیٹ غونډه یو ځل بیا د وزیر اطلاعات فواد چودھری او د سینیټر مشاهد الله ترمنځ لفظي جنگ میدان جوړ شو او د ایوان کروی مخکې چلولو باندې چیرمین سینیټ ته سخت مشکلات رامخته شوو. سینیٹر صاحب آپ اپنے ٹائم پہ بات کر لیں، ابھی بات خراب نہیں کرتے ہیں. منسٹر صاحب آپ پہلے بات سنیں جی. ہزار کہہ رہا ہوں، میں سٹینڈ کر رہا ہوں، مجھے بتائیں ان کے چار بھائی پی اے میں نہیں ہیں؟ نہیں ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی. چیئرمین سینیٹ صادق سرجانی پر مشرے کے سینیٹ غونڈہ کی وقفہ سوالات دوران وزیر مملکت شہریار افریدی، وزیر مملکت خزانہ حامد اظہر، وزیر ریلوے شیخ رشید او وزیر مذہبی امور نور الحق قادی د خپل خپل مکمول لخوا ځوابونه ورکړل. خو کله چې وزیر اطلاعات فواد چودھری نمبر راغلو نو ځل بیا د پی آئی اے په حوالہ فواد چودھری او سینیٹر مشاہد اللہ ترمنځ سخت جنگ شروع شو. آپ ان سے پوچھیں، آج پی آئی اے کو مجھے بتائے ہرنیے کے آپریشن. مشاہد اللہ خان صاحب، یہ اس کا ماحول سر خراب نہیں کرتے ہیں؟ منسٹر صاحب آپ پہلے بات سنیں جی. ہزار کہہ رہا ہوں، میں سٹینڈ کر رہا ہوں، مجھے بتائے ان کے چار بھائی پی اے میں نہیں ہیں؟ نہیں ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی. یہ دیکھیں بڑھ بڑھ یہ بات مستقل کر رہے ہیں، ان کی بڑھ بڑھ کام کرا دیں آپ جی. پہلے ان کو بھی تمیز سکھائے نا، یہ بھی بچے. بلخوا پر سینیٹ غونڈہ کی ملکی موجودہ گرانے پا حوالہ اپوزیشن غڑو حکومت بنے سخت ٹکونا اوکل او دا آئی ایم ایف تلو باندے وزیر اطلاعات فواد چودھری پارلیمنٹ نا باہر میڈیا سرا خبر اتر اوکڑے. میڈیا سرا خبرو اتر اوکے دا حکومت دفاع صدارن اوکڑا. اصل میں صرف ایک پوائنٹ کا ایجنڈا ہے کہ جو پیسے ہم نے کمائے ہیں ان کے بارے میں ہم سے نہ پوچھیں. ہمارے پاس ڈالر نہیں رہتے ہیں، اب ہمیں 8 ارب ڈالر تو خالی ڈیٹ ہماری ریکوائرمنٹ ہے، قرض کا جو ہم نے دینا ہے اس سال وہ ہماری ریکوائرمنٹ ہے. 28 ارب ڈالر ہمارا اس سال کا خرچہ ہے، تو یہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ وہ قرض لے کے ملک اپنا گھر چلانا ہے. د سینیٹ غړو ایوان کې د ذاتی جنگ جګړو په حوالہ سخت خفګان اظهار کړی دی او ویلي دی چې د ایوان کروی دغه شانتي نشي چلی دی. اوس لکه پرس کا اپوزیشن د هغې خوشور مور جوړی دغه کوي دی حکومت کې دی که نه هغه هغه مشاهد الله صاحب هغه به دغه کو نه اپوزیشن دی نو لکه ته به د هغه نه سیوا دغه جوړ نه ده په کار. سینیٹ صحیح چلول دی. خو اپوزیشن والا رویہ چې حکومت شروع کی نو بیا داسې نه چلیږي. یو خو تجربه نشته د دې یو بله خبره ده، خو تجربه او چا سره په سمه طریقه باندې خبره کولو کې ډېر فرق دی. سینیٹ غونډه کې شہباز شریف په حوالہ هم د نون لیگ غړو سخت خفګان او د تحفظاتو اظهار کړی. بلخوا سینیٹ کې موجوده ملکی معاشي صورتحال په ځای پاتې شو او د یو بل حکومت او ذاتی جنگ جګړې زیاتې پکړې وشوې. چیرمین سینیٹ هم بے بسا ښکارېدو. د سینیٹ غونډه چیرمین سینیٹ صادق سرنجانی نه منومه وخته پورې وځنډولو.
کئیو طرف تا په دی وخت ملک کې ډیر شدید بحران دی معیشت حوالے سره، خو بل طرف تا ایوان کې ماغا شانتی ذاتی جګړو سلسله بند نشوا. کیمرامین محمد ابراهیم حسین سره اشفاق منگاش، خیبر نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام. د مسلم لیگ نون مشر او قومی اسمبلی کی قائد حزب اختلاف میاشی عباس شریف گرفتارے باندې مسلم لیگ نون صوبائی اسمبلی غړو احتجاج پسر دیو، دوی پنجاب اسمبلی دروازے ته مخامخ درنے ور کول سره اسمبلی غونډه هم کړی دا. تفصیل ګورو په دیاله باندې زمل خان په دې رپورٹ کې. قومی اسمبلی کی اپوزیشن ڈلی مشر او پخوانی وزیر اعلی پنجاب میاں شہباز شریف گرفتاری او د صوبائی اسمبلی غونډه بلل لپاره مسلم لیگ نون اسمبلی غړو پنجاب اسمبلی نه بهر احتجاج وکړو او گیٹ ته مخامخ غونډه کولو سره دھرنا ورکړه. د مسلم لیگ نون اسمبلی غړي لوی شمېر کې اسمبلی نه بهر احتجاج لپاره راغون شول، ولی اسمبلی گیٹ ازغن تارونو په ذریعہ بندیز رستا دیو په سړک درې خوراکړه او غونډه کولو سره دھرنا ورکړه. لاسونو باندې احتجاجن تورې پټې تړلې اسمبلی غړو حکومت پزت شدید نعرے بازی وکړه او د اسمبلی گیټ کلاول لپاره ازغن تارونه لری کړل او گیټ یې وټکاو. اسمبلی سکیورٹی لخوا گیټ نه خلاصول وروسته نون لیگی غړو رانا محمد اقبال په مشرۍ کې په سړک غونډه شروع کړه او احتجاجي ریکارډ کړو. په دې موقع وینا کې پنجاب اسمبلی کې اپوزیشن ډلې مشر حمزہ شہباز شریف اویل چې حکومت نون لیگی غړو سره د ترهګرو په شان رویه اختیار کړي او د دې ثبوت د اسمبلی د بندي دروازې دي. هغه اویل چې اپوزیشن خواست نه باوجود اسمبلی اجلاس نه بلل د حکومت واضح ناکامی ده، ولې موږ خپل حق لپاره جدوجہد جاری ساتو. حمزہ شہباز زیات کړه چې شہباز شریف گرفتاری انتقامی کاروائی ده، ولې پکار ده چې حکومت دې د هغه پروډکشن آرڈر جاری کړي. حمزہ شہباز وزیر اعظم عمران خان او حکومت باندې سخت نیوکې وکړي او وی ویل چې سپیکر په څوکۍ ناس کس د پنجاب بینک 2 ارب روپو قرضدار دی، ولی نیب هیڅ تحقیقات نه کوي. حمزہ شہباز اویل چې پنجاب حکومت سینئر وزیر قبضہ مافیا مشر دی، ولی نیب په خوب کې پروت دی او هیڅ تحقیقات نشته. بل اڑخت قومی اسمبلی سیکرٹریٹ قائد حزب اختلاف شہباز شریف پروڈکشن آرڈر جاری کری او نیب تے مراسلہ کی دہاغ قومی اسمبلی راتلون کے اجلاس کی گڈن لپارا ہدایات جاری کری چی ترمخ ہے سمر و رضی اسمبلی غنڈ جاری وی شہباز شریف با حقیقی گڈن کوی. کیمرمن قاسم عبدالغنی سرا، زمل خان، خیبر نیوز، لاہور. یو بل اهم خبر تا سره شریکو. مسلم لیگ نون بنند د پارلیمنٹ هاوس مخه تا د احتجاج په توګه اجلاس منعقد کوي. غونډه کې عوامي نیشنل پارټي، ایم ایم اے او د اپوزیشن نور جماعتونو غړي به هم ګډون کوي. پیپلز پارټي هم اجلاس کې د ګډون باور ورکړی دی. یو ځل بیا دا اهم خبر تا سره شریکو. مسلم لیگ نون بنند د پارلیمنٹ هاوس مخه تا د احتجاج په توګه اجلاس منعقد کوي. غونډه کې عوامي نیشنل پارټي، ایم ایم اے او د اپوزیشن نور جماعتونو غړو هم ګډون باور ورکړی دی. د سلسله کې پیپلز پارٹی هم اجلاس کې د ګډون باور ورکړی دی. سابق صدر آصف علی زرداری او مولانا فضل الرحمان ترمنځ اهم ملاقات شوی چې پکې ملکی سیاسي صورتحال باندې خبرې اترې شوې دي. زری وایي چې دواړو مشرانو حکومت ته ټف ټایم ورکولو او اپوزیشن یو ځای کولو لپاره حکمت عملی جوړولو باندې اتفاق کړی دی. تفصیلاتو ترمخه سرخار اسلام آباد کې د جمعیت علم اسلام فیډلی مشر مولانا فضل الرحمان او پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف علی زرداری سره ملاقات کړې چې پکې ملکی سیاست او نور یو شمېر امورو باندې خبرې اترې شوې دي. زری مخکې وایي چې دواړو مشرانو اپوزیشن ډلې یو ځای کولو لپاره په حکمت عملی وضع کولو باندې اتفاق کړی او ویلي دي چې حکومت ته به ټف ټایم ورکولی شي. په دې موقع آصف علی زرداری د اپوزیشن سره یو ځای تللو یقین دهانی ورکړی او وی ویل چې پیپلز پارټي د اپوزیشن برخه ده. قومی احتساب بیرو چیئرمین جسٹس ریٹائر جاوید اقبال په مشرۍ کې د نیب ایگزیکټیو بورډ اجلاس شوی چې پکې د ریلوے پخوانی وزیر خواجه سعد رفیق او د بلوچستان پخوانی وزیر رانا ثناء الله زهری په شمول د خیبر پختونخوا احتساب کمیشن افسرانو خلاف هم د انکوائری منظوري ورکړل شوې ده. تفصیل ګورو د سلیم الرحمن په دې رپورټ کې. د نیب چیئرمین جسټس ریټائر جاوید اقبال په مشرۍ کې د ایگزیکټیو بورډ اجلاس شوی چې پکې د نه غټو انکوائرو منظوري ورکړل شوې ده. د نیب اعلامیې مطابق د ریلوے پخوانی وزیر خواجه سعد رفیق، د بلوچستان پخوانی وزیر اعلی ثناء الله زهری، د پخوانی وزیر منظور وټو او د سند د پخوانی صوبایي وزیر منظور وسان خلاف هم د انکوائری منظوري ورکړې شوې ده.
د قومي احتساب بیرو په اعلامیه کې ویلي شوی دی چې د قومي اسمبلی پخوانی غړي افتخار ګیلانی، ډیپټي آډیټر جنرل غلام محمد میمن او د خیبر پختونخوا احتساب کمیشن افسرانو خلاف هم د انکوائری منظوري ورکړې شوې ده. اعلامیه کې ویلي شوی دی چې په اجلاس کې د انکوائریانو نه علاوه د 22 تحقیقاتو منظوري هم ورکړې شوې ده چې پکې د خزانه پخوانی وزیر اسحاق ډار، انوشا رحمان، د پی ڈی اے پخوانی چیئرمین اسماعیل شاه او نورو کسانو خلاف تحقیقات شامل دي. د قومي احتساب بیرو وینا ده چې ټول تحقیقات د الزامونو په بنیاد شروع کړی شوی دي او نه به د متعلقه کسانو نه د قانون مطابق د هغوی دریض معلوموي. جعلی اکاؤنٹ کیس کے اہم پیشرفت چھوے دے آیان علی نو محمد راغلے دے دا آیان علی اکاؤنٹ کے جعلی اکاؤنٹ نا پیسو ٹرانزیکشن چھوے دے ذرائع ترمخہ جعلی اکاؤنٹ کیس کے اہم پیشرفت چھوے دے اف آئی اے تا دا آیان علی اکاؤنٹ نا جعلی اکاؤنٹ سے لنگ ملو چھوے دے ذرائع وائی چی آیان علی اکاؤنٹ کے دا جعلی اکاؤنٹ تا دا پیسو ٹرانزیکشن چھوے دے وزیر خزانہ اسد عمر انڈونیشیا کے دا ورلڈ بینک او آئی ایم ایف اجلاسونو کې شرکت کړې. اعلامیه مطابق وزیر خزانه اسد عمر د اجلاسونو پر سایډ لائن د آی ایم ایف صدر ډاکټر جم یونګ کم په شمول خپل انډونیشین هم منصب سری ملیان سره لیدلې. دواړو مشرانو دواړه خیز تجارت او مختلف نورو شعبو کې تعاون سیوا کولو باندې اتفاق کړی دی. حکومت لخوا د وزیر خزانه اسد عمر انډونیشیا دورې متعلق اعلامیه جاری کړې چې پکې د آی ایم ایف او ورلډ بینک اجلاسونو کې د وزیر خزانه شرکت او عالمی مشرانو سره د ملاقاتونو په اړه معلومات ورکړل شوي دي. وزیر خزانه د ورلد بینک صدر ډاکټر جم یونګ کم سره ملاقات کړي. بلخوا زرای وای چې دغه ملاقات کې د باهمي دلچسپۍ په معاملو خبرې اترې شوې دي. اعلامیه وای چې وزیر خزانه اسد عمر د انډونیشیا وزیر خزانه سره هم لیدل کړي چې پکې په باهمي تجارت او یو شمېر نور اهم امور باندې خبرې اترې شوې دي. ملاقات دوران د دواړو مشرانو دواړه خیز تجارت سیوا کولو په شمول مختلف شعبو کې تعاون سیوا کولو باندې اتفاق شوی دی. وزیر اعظم عمران خان با اعلی پای وفد سره د نومبر میاشتې په درې منټه د چین څلور ورځنۍ دوره کوي. سرچینې وایي چې وزیر اعظم سره د خارجه وزیر شاه محمود قریشي او خزانی وزیر اسد عمر په شمول ځینې نور وزیران به هم ځي. ذرایعو لخوا ترلاسه شوې معلوماتو مطابق وزیر اعظم عمران خان به د راتلونکي میاشتې درې منټې نه د چین دوره کوي، کومه چې به په څلورو ورځو مشتمل وي. سرچینې وایي چې د وزیر اعظم وفد کې به خارجه وزیر شاه محمود قریشي، د خزانې وزیر اسد عمر، د اطلاعاتو وزیر فواد چودری او ریلوی وزیر شیخ رشید په شمول ځینې نور چارواکي هم شامل وي. ذرایع زیاتوي چې د خپلې دورې په موقع وزیر اعظم او د هغوی وفد د چین اعلی چارواکو سره به ملاقاتونه کوي او د سی پیک منصوبې په شمول په ځینې نورو منصوبو به هم غور کولی شي. د وزیر اعظم عمران خان د پالیسو مقصد معیشت له نوې ژوند ورکول دی. د پاکستان مستقل مندوبې ډاکټر ملی حلودی خطاب کړی. دا هم ویلی دی چې حکومتي سټرکچر کې بهتري، احتساب، سیاحت او تعلیم د حکومت اولنی ترجیحاتو کې شامل دی. نیویارک کې د متحد د قانونو یوې کمیټې د خپل وینا کې ډاکټر ملی حلودی د نوي حکومت د پالیسو ستاینه کړې او ویلی دی چې د وزیر اعظم د پالیسو مقصد معیشت له نوې ژوند ورکول دی. هغوی دا هم ویلی دی چې حکومتي سټرکچر کې بهتري، احتساب، شجرکاری، سیاحت او تعلیم د نوې حکومت اولنی ترجیحاتو کې شامل دي. ډاکټر ملی حلودی دا هم ویلي دي چې زراعت کې پرمختګ، ارزان توانای او د اوبو ذخیره کولو صلاحیت کې زیاتوالی هم د حکومت ترجیحاتو کې شامل دي. د پاکستان مستقل استازي خپل وینا کې زیاته کړې ده چې د عمران خان حکومت سماجی او معاشي ترجیحات د ګلوبل ایجنډا کال 2013 مطابق دي. د امریکای دویشت سنیټرانو صدر ډونلډ ټرمپ ته د سعودي خبریال جمال خاشوګي د بیدرکۍ کېدو په اړه خط لیکلی. بلخوا سره ټرمپ د دې خبرې اعظم څرګند کړی چې امریکا به د جمال خاشوګي د لاپته کېدو معاملې تحقیقات کوي. د برطانیې نشراتي ادارې رپورټ مطابق د امریکای سینټ 22 غړو د صدر ډونلډ ټرمپ ته د سعودي سحاق جمال خاشوګي د بیدرکۍ په حواله خط لیکلی دی. د امریکای سینیټرانو لخوا سره ټرمپ ته دا خط لیکلی کېدو نه پس به اوس
امریکا د دې معاملې په باضابطه توګه تحقیقات کوي او کچرې جمال خاشخوګي بيدرکې کې د سعودي حکومت ککړ اتیا مخترال سر ټرمپ په سعودي عرب عالمی پابندیانې لګوي. سر ټرمپ او هم خپل یو بیان کې اعظم سرګن کړی چې امریکا به د دې معاملې ویښ ته رسیږي. د یادونې وړ ده چې سعودي خبریال جمال خاشخوګي امریکا کې د خود ساخته جلاوطنې ژوند تیرولو هغه تیرو ورځو کې استنبول کې سعودي سفارتخانې ته ورغلو او د هغې نه پس بېدرکه شوی دی. نن ټوله نړۍ کې د ماشومانو جنکو ورځ مانځل کېږي. د دې ورځ مانځلو مقصد جنکۍ با اختیار کول او هغوی له برابر حقوق ورکول دي. د متحده قانونو په ایپل د نورې نړۍ په رنګ نن پاکستان کې هم د ماشومانو جنکو ورځ مانځل کېږي. بدقسمتۍ نه پاکستان کې په جنکو ډېرې پابندیانې دي. د هغوی کور نه وتلو، تعلیم حاصلولو او روزګار کولو ته په ښه سترګه نه کتل کېږي او هم دغه وجه ده چې هلکانو په مقابله کې د جنکو د تعلیم او نوکرو شرح انتهایي کمه. د دې ورځې مانځلو بنیادي مقصد جنکوله برابر حقوق ورکولو کولو او د خپلو صلاحیتونو د اظهار پوره مقور کولو لپاره مشرکې شعور بیدارول دي. که چېرې زموږ په خپلو جنکو اعتماد